تاسو خبره او په خبره کې دا سنایم شته اسوک چې حجامت صرف په 500 روپۍ کوي سلويختو کلونو نه ناست د غنایي سوایي تفصیل اخلو د خپل همکار مصطفی بنگشنا جی مصطفی جی بالکل دی وخت زه په خبره کې موجود یم دلته په فټ پات ناست یم فټ پات ټول نور دی یو معمولی شان ځای کې کوم د سورې دی او هم دی سورې کې دلته یو کس ناست یو کاکا ناست چې خلکو ته حجامت کوي او هم په فټ پات ورته کوي مختلف خلک راضی او خو دی دا وای چې نور چکم سالو چکم سالونز کې غټ غټ سالونز کې چکم حجامتونه کیږي هغه نه زما قیمت چکم ډیر زیات ارزان دی دې سره خبرې کو چې دا کار دی کله نه شروع کو او په فټ پات څنګه کې نستو او دا کار چکم دې څنګه روان دی کاکا دارته وای چې هر طرف ته بیروزګاری دا د خلکو کارونه نشته روزګارونه نشته تاسو دا کار چکم دې کوي سو کلونه نه کوي او څنګه روان دی دا خو دې څلوخت وکالونه دلته موږ کار کوو او بس دا کار وبام نور نشته دا موږ لکه د زړم تکلیف دی به ته بس بل شی نه شو کوی دا ځای کې ناست یو کار وبام ځان ته مست روان کړم ده تاسو څه وایئ چې نور هم داسې غټ غټ سالونز شته دا حجامت چې کوم دی یا ویښته وړه کې څوک دا چې کوم دی ډېر زیات ګران شوی دی دلته مهنګۍ زیاته شوې ده مخکې څلوېښت کاله پهله به تاسو څنګه کول اوس څنګه کوئ نو اوس خو چې دی اوس خو 250 روپۍ جامات په دوکان کې کېږي موږ دلته 500 روپۍ اخلو او بس غریبانان خلک دلته راځي او چې کوم مالدار راځي هغه دوکان ته ځي ویښته څنګه چل دی ویښته په څونه ویښته هم 500 روپۍ او جامات هم 500 روپۍ دا څلوېښت کاله وړاندې چې کله تاسو دا کار شروع کولو هغه د ستاسو ریټ څه و موږ چې هغلته د ځمکې کار به هم کوو نو 1 روپۍ باندې به ما جامت کوو او په دوکان کې به په 15 روپۍ کېدو ما خپله دوکانونه ډېر ما سره و خو بیا ما له زړه تکلیف پیدا شوه د ولاړې کار نه شم کوی او بس اوس په ناسته باندې ګزاره کوو بس هغه خپل رزق ځان ته پیدا کوو الیو کوي نو څلوېښت کاله خو تیر شو داسې نور دې څونه اراده ده چې هم دا کار به جاري ساتې او که نه دا کار به بدلوي تاسو نو دغه دې موږ کار دی بس نه هم کور شته او نه هم بل روزګار شته دی همدغه شی دی نو بس چې تر څو ژوندي وکړو وبیلو کاکا درته ووایه دلته کوم قسمه خلک راځي دلته د زیات عمر خلک راځي د کم عمر خلک راځي د کالجونو خلک راځي دا هغه کوم ته خلک راځي خو وس پورې خبره ده چې چا وس د دوکان وي هغه دوکان ته ځي چې وس یې نه وي هغه دلته راځي دا ورګیږي کاکا چې دلته تاسو په فټ پات کې نه نو اکثر دا منګز یا بلیډ چې کوم دی دا صفا نه وي نو دا رشخ نو ما سره خو دلته د شلو نم زیاتې ګومنځې دي چې هغه خیر نه شم ما سره په دې نو به واخلو بس په هغه کار کوو نو دا صفایي خیال ساتي او بالکل بالکل بس هر طرف ته بیروزګاری ده کاکا سره هم مونږ دا خبرې وکړې دی وای چې چونکه بل ځای به مونږ ته روزګار نه ملوي دونو دې ته مونږ مجبور شوی یو چې د پیښور په فټ پات کې نو او دلته چې کوم دی خپل روزګار روان کو دا روزګار د دې چې کوم دی تقریبا څلوېښت کاله وشو چې دا روان دی او تر اوسه روان دی او مخکې هم دا اراده ده چې بل څه چونکه شته نه نو دې وجه به دا روزګار چې کوم دی په دې فټ پاتونو روانو جی